الرحمن الرحیم په اساس مرحله کې د طالب مشرانو سفر پاکستان ته ولې تقریبا له دریو نویو خبرو سره لومړی دا چې دا لومړی ځل د افغان حکومت ادعا کوي چې دا سفر دوی سره په مشوره ترسره شوی دی. عین وخت کې په دې سفر په جریان کې عمران خان کابل ته ټلیفون کوي او د ولسمشر غني سره ټلیفوني خبرې لري او وایي چې کوښښ به وکړي، هڅه به وکړي تر څو تاوتریخوالی په کموالي او حتی اوربند کې د دوی رول مؤثر واقع شي. او بیا د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې د طالبانو خپل هم ویلي دي چې دا جګړه نور په ګټه نه ده او طالبان هم علاقه جګړه پای ته ورسېول. دا یوازې طالبان نه دي چې تاوتریخوالی ته یې لمنه وهلې ده، بلکې نور ادرسونه هم شته. دا ځل د طالبانو سفر څومره متفاوت کېدلی شي او دا چې د افغانستان د حکومت په مشوره دی او بیا عین وخت کې دواړو هیوادونو مشران خپل منځ کې خبرې کوي، د دغه سفر او د سولې د جریان په هکله باندې توقع کولی شو چې پاکستان دې طالبان ته نوي څه ولري او طالبان دې هغه ومني، او کله چې دوهې خبرې شل ورځې وروسته بیا پیلوو هلته طالبان له یو څه متفاوت دریځ سره د میز سر ته حاضر شي. سلام وخت بخیر ته دوه بحثونو خپرونه زه میرویس سنګزیر ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه سره خپرونه ګډون لري له لندن څخه د سکایپ لارې ژورنالیست او شنونکی ښاغلی سمی یوسفزی میلمه دی، او دلته په سټوډیو کې را سره د حق او عدالت ګوند مشر ښاغلی ډاکټر معین سمکنی او همدارنګه سیاسي شنونکی ښاغلی وحید الله غازی خیل میلمانه دی. په خیر راغلی سړی مشی یوسفزی صاحب، تاسو هم سړی مشی، د طالبانو دغه سفر څومره تفاوت لري په نتیجه کې؟ البته بسم الله الرحمن الرحیم، تاسو او غازی خیل صاحب او سمکنی صاحب ته سلامونه. زه فکر نه کوم چې ډېر ستر توفیر دی ولري. طالبانو خو هم دغه سفرونه کړي وو پخوا چې به کله دا ډول سفر کېدلو طبعا افغان حکومت به په دې نه ناراضي ښودله، او افغان حکومت لپاره به دا یو ډول داسې یو حالت و چې یعنې د دوی مخالفین چې هلته جګړه په دولت خلاف روانه کړې ده دلته به په سره قالینه باندې ورته ښه راغلاس ویل کېدو. اوس هم زه فکر نه کوم چې د ډاکټر صاحب اشرف غنی مشورې یا نه مشورې دغه سفر باندې کوم اثر ولري. طالبان او پاکستان همیشه دا کوشش کړی دی چې طالبان پاکستان ته راولي، او دا د پاکستان لپاره یو ډیپلوماټیک ګټه ده ځکه چې پاکستان د طالبانو سفر په دې معنی ده چې طالبان د پاکستان سره مشورې کوي یا سفرونه کوي یا خبرې کوي، په مقابل کې پاکستان نړیوالې ټولنې نه د افغان حکومت نه حتی د امریکانه کریډیټ اخلي. زه فکر کوم چې دا سفر نور سفرونه چې پخوا شوي دي په اصلي موضوع باندې چې هغه تاوتریخوالی کموالی ده یا اوربند ده، زه ډېر فکر نه کوم چې طالبانو باندې د پاکستان دومره ډېر جدي فشار واچوي چې په نتیجه کې د خوشبینۍ عامل دا دی یوسفزی صاحب، دا ځل د خوشبینۍ عامل دا دی چې دا لومړی ځل دی چې طالبانو سفر په داسې یو سیاسي ماحول کې کیږي چې دې وخت کې د کابل اسلام آباد اړیکې نه یوازې دا چې بدې نه دي لکه پخوا ولې ادعا کیږي او چې نسبتا ښې هم دي، او دوی حتی د یو تفاهم او د یو سند لاسلیک حده پورې مخکې تللي دي، او عمران خان ولسمشر ډېر همې ولیدله، همې ټلیفوني اړیکې وکړې. یعنی کله چې پخوا به سفرونه کېدل اکثرا داسې انګېرل کېدله چې دا سفر کابل ته د زور ښودلو په پار کیږي، ولې دا ځل د کابل اسلام آباد اړیکې ښې دي؟ نو ځکه فکر کیږي چې دا سفر به د همکارۍ لپاره وسیله وګرځي، دغسې نه ده؟ اګوره ما زه فکر کوم چې نور افغان حکومت دغه سلسله چې طالب په پاکستان کې ده، طالب د پاکستان مرسته اخلي یا پاکستان سفرونه کوي، دا تیرو شلو کلونو کې ولسمشر اشرف غنی نه نیولې تر ولسمشر کرزي پورې او حتی امریکایانو پورې دا ډېر شکایتونه وکړو، بیانونه ورکړو، څه ترې جوړ نه شولو. نو زه فکر کوم چې پاکستان به پخوا د دې نه انکار کولو چې پاکستان کې د طالبان موجود وي، اوس یې عملاً راغواړي. او د ملا برادر اخوند دا سفر دا اوږد سفر ده، رسمي سفر یې دوه ورځې ده، د هغې نه وروسته به دوی کوټې او پېښور کراچي او پېښور ته سفرونه کوي، د نورو مشرانو سره به ګوري. نو زه فکر کوم چې دا به یو غټه معجزه وي چې طالبانو په بالخصوص هغه څه چې افغان حکومت او نړیواله ټولنه غواړي چې طالبان دې اوربند وکړي. زه فکر نه کوم چې په دغه مشخصه نقطه باندې عمران خان یا د پاکستان نور چارواکي چې طالبانو سره په رابطه کې ډېر قوي فشار واچوي. زه فکر کوم چې طالبان دپاره پاکستان ته سفر صحیح ده، دوی پاکستان ته سفر کوي، خو په افغانستان کې دننه یو ډول ډېر منفي انعکاس د خلکو په منځ کې راپورته کوي. تاسو وکتل حکمتیار صاحب پاکستان ته سفر وکړو، د هغې نه وروسته په خلکو کې یو ډېر منفي غبرګون راغلو. هر ځل چې پاکستان ته طالبان سفر کوي، چونکې پاکستان د افغانستان دننه د پاکستان
هغه حیثیت ډیر کمزورې شوې ده. پاکستان په اړه خلکو ډیر منفي نظر ده، او دا کسان هر څوک چې پاکستان ته نږدې کېږي، ولو که ولسمشر اشرف غنی وي، په ځینې مسایلو کې بالخصوص د ډیورنډ په مسله کې چې کوم تعامل ښودلی ده، د هغې له وجې هم خلک حکومت ته پکار دي او یا پاکستان ته. بالکل، غبرګون فوق العاده منفي و په ولسي کچه باندې د طالبان د سفر په هکله، او بل دا سفر تقریبا داسې دا سفر نو پخوا هم طالبانو کړي ول دا سفر دا وخت ډېر حساس و، نو ځکه هم خلکو ډېر منفي غبرګون وښوده چې په دې وخت کې چې پلاوی باید خپل اصلي ادرسونو ته مراجعه وکړي د مشورې دپاره طالبان ځي پاکستان ته، نو دا همدا معنی ورکوي. ول په هر صورت پاکستان هدف خو همدا دی لکه تاسو چې ویلې، خپل ډیپلوماټیک اهداف ترې ترلاسه کوي، او ښیي چې دا د زه یم چې طالبان لوبولی سم، او که احیانا د طالبانو د سولې په باب کوم څه کوي، که امریکان کوي که افغان حکومت کوي، نو باید اول هغه قیمت ماته ادا کړي. ولې د طالبانو هدف په دغه مقطع کې له دې سفر نه څه دی؟ ګورئ، په دې کې شک نشته، طالبانو مشري عمده مشري په پاکستان کې پرته ده، جنګیالي په افغانستان کې دي، سیاسي نمایندګان یې په قطر کې دي. نو ظاهره خبره ده چې دوی دلته راځي، او خو یې دلته فامیلونه وي، خپل خپلوانې وي، دي هر سطحې له مشرانو سره ملاقاتونه کولی شي، یو نږدې رابطه جوړېدلی شي. بل طرف ته زه فکر کوم چې د طالبانو یو شمېر مشران شاید ډېر دغه سفر ته زړه هم نه ښه کوي. یو شمېر کسان مثلا ډېر کسان دي هغه نه غواړي چې بار بار پاکستان ته سفر وکړي، او د نورو لارو هم دوی کولی شي چې خپلو مشرانو سره رابطې وکړي. خو لکه څنګه چې ما وویلې، پاکستان لپاره دا یو ډېر ستر کریډټ ده. یعنی هغه خلک عموما دا فکر کوي چې پاکستان ملا برادر په زندان کې اچولی دی، نو ملا برادر څه مجبوریت لري چې بیا پاکستان ته راځي. خو فکر کوم چې پاکستان که نور فشار وانه چې همدغه فشار واچوي چې زموږ ملک سفر وکړه، مونږ تاسو لپاره قرباني ورکړي دي، نړیوالې ټولنې فشار مو ګزار منلی دی، تاسې موجودګي مو د شلو کالو په دې وطن کې منلې ده، د فشارونو سره او د بندیزونو سره مخامخ شوي. نو یو څه تاسو هم باید زموږ لپاره د سره ډوډۍ وخورئ، او کله کله مونږ ته چکر راولګوئ. ډېره مننه، سلامت سي، بیا هم تاسو سره ګرځو. څمکنی صاحب، دا خبره ډېره جالبه ده چې یو حکومت وایي چې د هغه مخالفه ډله چې دوی ترهګرم بولي، هغه داسې یو هیواد ته چې دوی سره کافي ډېر رقابت او مشکلات او دا مسایل لري، د دوی په مشوره یې سفر کړی. دا شاید لومړی ځل وي چې دغسې یو سفر کېږي، او حکومت دا کوي چې دا سفر د طالبانو کوم پاکستان دی زموږ په مشوره دی. کله چې دومره خطرناکه خبره هم کېږي، ایا منلی شو چې ښاغلی غني د توانېدلی په دې وروستیو څو وختونو کې چې کوم کوښښونه د پاکستان سره کړي دي، پاکستان په دې قانع کړی چې په نسبي توګه د دوی غوښتنې پر طالبانو ومني؟ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته یوسفزي صاحب ته، وغزه خیل صاحب ته، او ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. موضوع دا دی چې د پاکستان حکومت په دا دوه څلوېښتو کلونو کې په مقرر ډول سره د افغانستان په هر حکومت چې و په تر فشار لاندې راوستلی دي، که په نظامي عرصه کې دي او که په سیاسي عرصه کې دي. اوس هم چې کله یوسفزي صاحب دا خبره وکړه چې د پاکستان حکومت غواړي چې یو رول ولوبوي، دغه رول پاکستانیان ډېر ښه لوبوي. دوی دغه د دویم امپراتوري په نړۍ کې ونړوله، یعنی پخوانی شوروي اتحاد هم د پاکستان د لاسه، یعنی د یغې د جغرافیه نه ورته تهدید و، بالاخره چې ړنګ شو. اوس امریکایان چې ټوله ناټو راغلی و دلته، هازل قیاس د جنګونه په هماغه وخت کې لاس کله اوږده کړل، او اوس یې هم شل کله اوږد کړل د جنګ، حتی د دغه نه به نور هم کېدای شي اوږدي کړي. چې په دا کې پاکستان په اقتصادي په نظامي عرصه کې ډېر ښې لاسته راوړنې دوی دوی دپاره ولرلې، ځکه د پاکستان هیواد من حیث دی یو قوي حکومت رول لوبولی دی په سیمه کې. اوس هم کله چې حتی د افغانستان حکومت اوس بیا هم دا چې څه پېښېږي، د افغانستان حکومت آیا د دې وړتیا لري چې رول ولوبوي د پاکستان سره یو ځای؟ خو یو شی شته چې پاکستان هیواد هم د تیر څخه کله په اتیاومه لسیزه کې و یا په نویمه لسیزه کې، نو اوس یو څه د منطقې تغیر کړی دی. په منطقه کې نوي قدرتونه راټوکېدلي دي، هغوی هم غواړي چې په خپله رول بزي کې، او د هندوستان فشار چې په هغه وخت کې دومره په پاکستان باندې نه و لکه د اوس چې دی. که څه هم لکه یوسفزي صاحب چې ویلې، هغوی هېڅ ډول داسې خاصه خوشبیني نه درلوده، ویلې چې کوم توپیر نه لري، امید نشته چې دا څه دې وکړي. او دا ولې دوه درې مسایل داسې پېښ شوي دي چې بعضې تحلیلګران یې په دې قانع کړي چې کېدای شي دا ځل وضعیت متفاوت وي. مثلا
عمران خان بیگا ولسمشر غنی ته ټلیفون کې او ډاډ ورکړي چې د اوربان د ورکم د پاره ورته حادثه وکړي. پرون شاهمود قریشی وایي چې طالبان ماته ویل چې دا جګړه نور دوی په ګټه نه ده او دا جګړه پای ته رسیدلې دوی په ګټه دي. یا عین وخت کې دا اوس 13 ورځ زموږ د امنیت شورا په هغه سند باندې بحثونه وکړه په عمل کېدو چې دواړه هیوادونه د همکارۍ د پاره جوړ شوی او ترتیب شوی دی. فکر کیږي چې دا د اړیکو یو نوی فصل دی نسبتا نوی او په دې کې پاکستان هر ډول کې مجبوریت بولي کې رضایت بولي ولې غواړي چې همکاري وکړي. موافقه سي یوسفزي صاحب سره چې همکاري امید ډیر کم دی نشته او یادا چې وضعیت تغییر کړی دی دا ځل به همکاري کیږي. ګوره پاکستان هیواد خپلې داخلی او بهرنۍ پالیسۍ ته په کتو سره دوی کړنې کوي، دوی داسې عمل نه کوي چې هغه سستي هغه کې بیا څه نه وي. د پاکستان حکومت وکولای شول چې دا خبرې په دوو حصو تقسیم کړي د افغانستان د صلح، یو دا چې د طالبانو د امریکا چې په هغه وخت کې هم پاکستانیانو رول ولوباوه، د امریکایانو نه ډېرې لاسته راوړنې هر هغه څه چې پی بند کړي و هغه لاسته راوړل. اوس یې د افغانستان د حکومت نه چې دوی د سفرونه کوي نو هغه کې هم دوی ګټه کوي. د پاکستان حکومت د افغانستان مناسب فرصتونو ته لاسرسی پیدا کوي چې په پایله کې به وکولی شي پاکستان چې خپلو مخو ته ځان ورسوي. اوس په د افغانستان حکومت دومره تر فشار لاندې راوستلی دی چې حتی دوی هغه خپله حقه غوښتنې نشي کولی چې دوی د میز په سر باندې مطرح کړي، بلکې پاکستان غواړي چې د افغانستان په میز باندې د دوی غوښتنې کېږدي. نو دا خپله د هغه ستراتیژیکي موخې دي. هغو ته چې څو پاکستان نه وي رسیدلی تر هغو پورې به همدغسې یوه قوي بهرنۍ پالیسی مخته بیایي چې تر څو دوی لاسته راوړنې ولري. بله که دوی لاسته راوړنې ترلاسه کړي په هغه صورت کې شونې ده چې پاکستان یوه لوبه وکړي په منطقه کې، خو حالاتو ته په کتو سره به ولیدلی شي چې څه پیښیږي. خو دومره امیدواري موږ هم نه ورته لرو، ځکه چې په دا 240 کالو کې همدا لوبه شوې ده، کوم نه کوم کوم نه کوم. دا خپله د خلکو هغه غوښتنې تر سیوري لاندې، یعنی داسې کړي دي د افغانستان او پاکستان خلک چې هغوی هیڅ باور نشي کولای. نو د دې باور کولو دپاره په کار داده چې چون دا موضوع یوازې د پاکستان په لاس کې نه ده، منم چې مثبت قوي رول لوبوي، خو دا نړیواله موضوع ده. اوس روسان دي، دلته چینایان دي، هندوان دي، راټوکېدلي دي په خپل قوت سره. امریکا په سیمه کې ضعیف حالت نیولی دی، همداسې د اروپا ټولنه یا اتحادیه دي د آسیا او د هغه سره د نوي شانهای تړون سره په تخت تناسب کې دوی امریکا تر فشار لاندې ده. وبل دل شي چې نور هیوادونه څه دي. ډېره مننه سلامت شي لنډه ده ملرو، بیا هم بحثونه دوام لري. بیا هم خره اغلاس غازی خیل صاحب، دغه مرحله کې دغه سفر کولی شو چې تشبیه کړو چې هغه څه چې امریکا پاکستانیانو رول ولوبه د امریکا او طالب تعامل په برخه کې او تر ننه پورې امریکایان متواتر ترې مننه کوي، عین توقع کولی شو چې دوی د طالبانو د افغان دولت ترمنځ هم چې کوم څه روان دي په هغې کې یو ښه همکار ثابت شي. بسم الله الرحمن الرحیم، ډېره مننه له دعوت نه. سلام کوم یوسفزي صاحب ته، ټولو لیدونکو ته، څمکني صاحب ته. کوری د پاکستان او د منطقي نقش ډیر زیات مهم دی. خو افغان حکومت تورونه لګول د تورونو لوبوي، اوس خوشبختانه د دغه لوبونه افغان حکومت یو سره وتله د اعلامیه ورکړه چې د دوی په مشوره باندې یا د دوی سره مشوره شوې ده او بیا دا حیات هلته تللی دی. زه فکر کوم موږ مهم شی هغه و دا و په دوحه کې چې په طرز العمل باندې توافق شو او د دوحې تړون اساس وګرځول شو، دا ډیره مهمه وه. ولی متاسفانه په داخل کې خلا اجماع وجود نه لري د سولې د پروسې لپاره. ګورئ ښاغلی محب، قد افغانستان یاد کو، بیا د دوی یو بل مشاور کندهار خرقه شریفه یاده کړه د خبرو لپاره. ډاکټر صاحب عبدالله بیا وویلې چې موقعیت باید د خبرو د ځنډ له عمل نه شي، نو معنا ده چې دوی خپلو کې هم سره جوړ نه دي. خو په منطقوي لحاظ باندې یو اجماع وجود لري. نو د پاکستان، د ایران، د روسیې دا نقش ډیر زیات مهم دی د افغانستان په سوله کې. اوس چې افغان حکومت کومه اعلامیه ورکړې ده او بیا بیګا د پاکستان صدراعظم دوی ته ټلیفون کړی دی، نو زه فکر کوم دلته یو نوی څه را روان دي. نوی څه دا دي چې د پاکستان صدراعظم افغانستان ته هم راغلی و، تاوتریخوالی زیات و، انتحار انفجار زیات و. بیګا هم په دې خبرو کې دې باندې بحث شوی دی او د پاکستان خارجه وزیر هم ویلي چې یوازې طالبان هم نه دي چې جنګ کوي، نورې ډلې هم دلته شته، ټول باید تاوتریخوالی کم کړي. اوس افغانانو ته مهمه دا ده چې دا تاوتریخوالی کم شي، جنګ کم شي. نو زه فکر کوم هر هغه سفر
چې هغه د سولې په ارتباط باندې کېږي هغه ګټور وي. نو کله چې عمران خان کابل ته راغلی و دغسې ویل کېدل او دغسې به وی هم چې طبعا دا سفر هم دې دپاره شوی و چې ولسمشر غني خپل د غوښتنو د یو لړ غوښتنو هغه لیست ښاغلي عمران خان ته وسپاري چې که دغه په طالبانو ومني، یعنې کېدای شي چې همدغه توقع دپاره بیا چې دا سفر هم کېږي بیا ویل کېږي چې دا سفر زموږ په مشوره شوی دی چې د ښاغلي غني ځینې غوښتنې ولې، ځکه دا پروسه ورو ورو د حکومت له هغه صلاحیته وتله او اکثرا د حکومت سیاسي مخالفینو په لاس کې نیولی، پاکستان سره هم د هغوی تګ راتګ ډېر شوی و. حکومت وغوښتل چې دا پروسه بېرته را کنټرول کړي د پاکستان له کړکۍ څخه. کېدای شي چې عمران خان هغه څه چې ښاغلي غني ورته سپارلي پر طالبانو ومني؟ نه، داسې خو نه ده چې طالبان د پاکستان اله ده، څه چې پاکستان ورته وایي هغه به یې مني. درسته ده د طالبانو اړیکې له قطر د حکومت سره، د پاکستان سره، د ایران سره، نورو هیوادونو ته به سفرونه کوي، خو دا سفرونه به په دې معنا نه وي چې دوی څه ورته وایي هغه به پې مني. درسته ده یو اړیکه به سره لري او خبرې به کوي. ښه، بیا پاتې شوه د ولسمشر غني توقعات. ما چې څونه اورېدلي دي هغه توقعات خو دا وو چې که انتقالي حکومت راځي، که هر حکومت راځي، چې ښاغلی غني مشر وي. او طالبان زه فکر کوم دا نه مني، هغوی نه د غني په حکومت په رسمیت پېژني، نه به د ده مشرتوب ومني. دا شی ده. بل هلته د بندیانو د خلاصون خبره ده طالبانو ته، او بله مسله دلته حکومت ته اوربند دی، خو اوربند خو اسې دوی وایي، خو مهم موضوعات خو نور دي. په واک کې د شریک کېدو خبره ده چې څوک به په څونه ونډه لري. نو کله چې دا سفر په دومره محتوا سره، په دومره تغییراتو سره، په دومره متفاوت دریځونو سره لکه حکومت یې هرکلی کوي، دا یو عجیبه خبره ده. په دغسې حالت کې کېږي، موږ باید ومنو چې شل ورځنۍ رخصتۍ څخه وروسته چې کله طالبان د دوهې می سازرېږي، دریځ نوی شوی، نرم شوی، متفاوت حالت سره راځي. ګورئ، که د دوهې خبرې ته تاسو وګورئ، څه چې طالب غوښته هغه ومنل شو. دلته خو د جمهوریت د ټیم خبرې ډېرې ونه منل شوې. ګوره، 15,000 بندیان خوشي شو تیر ځل. د 15,000 بندیانو قیمت د افغانانو سره خبرې کېدلو، د جمهوریت د ټیم سره، یا د دولتي پلاوی خو ورته نه شو ویلی، ځکه نور سیاسیونه دي پکې دوی سره خبرې. اوس چې د 20,000 بندیانو دغه کېږي، د خلاصون خبره کېږي، د دې قیمت به څه وي؟ افغان حکومت خو ګوره څو ځله ویل چې موږ د دوهې تړون په رسمیت نه پېژنو، بیا ولې 15,000 بندیان پرېږدي؟ په کوم اساس باندې پرېږدي؟ خبرې کېږي. یعنی اوس خو طالبان جیګ لاس لري. او بله مسله دا ده چې حکومت دا درکړله چې دوی له منطقې سره هم ښه روابط نه لري او له امریکا سره هم ښه روابط نه لري. تر سفر وروسته په پروسه کې څه نوي پېښېدلی شي؟ تر دغه سفر بدون له شکه مهمه مسله په کې اجنډا ده. په اجنډا باندې به توافق کېږي او بیا به خبرې په دوحه کې شروع کېږي. نسبتا نرم طالبان به ولرو په دوحه کې؟ داسې زه فکر کومه طالبان د نرمښتو دغه خبره ډیره نه ده چې موږ وایو چې حکومتي پلاوی یا جمهوریت ټیم نرم دی او طالبان ډیر تیز دي. هر څوک خپلې غوښتنې لري او په هر چا کې به داسې خلک وي چې هغه به سولې ته تعهد نه لري. که تاسو د طالبانو نظامیان هم وګورئ، هغه به په دې عقیده چې موږ د نظامي لارې دا مشکل حل کوو، دونه وخت انتظار وکړو، یو 15 میاشتې نور به انتظار کوو، د جنګ له لارې موږ کابل نیسو. په حکومت کې هم نظامیان شته، هغوی هم په دې عقیده دي، امریکایي نظامیان هم په دې عقیده دي. په ټولو کې ولې تعهد خو په دواړو لورو کې شته چې ناستی خبرې سره کوي. خو اوس خبره دا ده چې ښه کار دا شوی دی چې قطر د اسانچاري په صفت باندې شتون لري هلته، طرزالعمل ومنل شو، د دوهې تړون اساس شو، او اجنډا باندې به هم ډېر زر خبرې شروع شي. ټول شیان د دوهې په تړون کې شته دی چې اسلامي حکومت یا په اساسي قانون کې تغییر یا ګډ حکومت یا نور څه تغییرات چې په نظام کې راځي، دا حکومت کې راځي، دا ټول شیان د دوهې په تړون کې شته. یعنی یو تعهد شته. خو خبره دا ده چې هر یو به د امتیاز غوښتنې لپاره ځینې غوښتنې مطرح کوي چې هغه به نه د دوهې د تړون سره سمون لري او جیګې غوښتنې به وي. که بیا هم هغه لومړنیو خبر ته راشو، ولې افغانستان حکومت د دې سفر نسبي هرکلی کوي یا منی چې دوی سره په مشوره شوی؟ که نه وی کړی نو څه خو دوی انزوا ته نور معمولا مخالفت کوه، او ظاهرا هم باید حکومت مخالفت وکړي چې د هغوی مخالفه ډله مثلا یو هیواد ته په دولتي کچه ځي. ښه، دا اوس خو دوی ته دونه سټیج ورکړل شوی د طالبانو ته چې کېدای شي دې نه مخکې دوی خو روسیې ته هم تللي او نورو هیوادو ته هم ځي، له دې نه وروسته به هم کېدای شي دوی سفرونه ولري. او حکومت اوس داسې حالات کېدی چې تاسو وکتل د جنیوا کانفرانس کې مرستې ډېرې کمې وشولې، په شرایطو باندې وشولې، د یو کال لپاره وشولې. د حکومت اوسنی وضعیت او په داخل کې اجماع نشته. بله که تاسو
تاسو د خغلی خلیزا ټویټ کتلی هغه د مصالحې شورا د رهبری شورا کله چې غونډه وکړه هرکلی وکړه او ویلې چې د واک د ویش د اوربند طالبانو سره د خبرو دا ټول واک د دې مصالحې د شورا ده. نو ښاغلی غنی له دې غنه وویسته چې ته واک نه لري، نو ځکه حکومت اوس وایي چې نشي کولی په ټولو جبهو کې ته جنګ وکړي، هم له پاکستان سره، هم د طالب سره، هم له امریکا سره، هم له ډاکټر عبدالله سره، نو ته باید یو څه وکړې. نو دا مهمه ده دته چې د پاکستان نقش، د امریکا نقش په افغان سوله کې ډېر زیات مهم دی. نو ځکه دوی اوس خپل هغه فلیکسیبلټي یا نرمښت وښود، یعنی ځان یې مات نه کړ بلکې ځان یې کات کړ چې دا د موږ سره شوی، موږ که مخالفت نه کوو. ډېره مننه سلامت یوسف زی صاحب. طالبان تر دغه سفر وروسته او تر دغه رخصتۍ وروسته چې بیا د دوحې مذاکرات ته راګرځو، هلته په اجنډا باندې بحث کیږي او بحث ډېر زیات مهمه دی، مهم او اساسي بحثونه تر رخصتۍ وروسته پیلېږي. دا سفر به پر هغه شپو ورځو باندې تاثیر ولري چې کله موږ پر اجنډا بحث کوو؟ لومړی خو باید دا ومنو چې دغه رخصتي یو داسې رخصتي وه چې زه فکر نه کوم چې دومره ډېر کار دی شوی چې دوی دا دواړه طرفونه دي ستړي شوي دي. خو زما د معلوماتو له مخکې دا غوښتنه د افغان حکومت طرف نه وه چې باید یو وقفه واخلو، او زه فکر کوم چې کله خبرې نږدې شوې په اجنډا هم توافق وشو، په کار دا و چې یو شل ورځې نور هم اقلن دا میز ته کېناستلی وای او یو څه نور مذاکرات یې کړي وای، ځکه چې دا وقفې په دوران کې کېدای شي ډېر افغانان له منځه لاړ شي، خدای خواسته اوس هم دغه جګړې روانې دي. نو په کار دا و چې د جګړې د بندېدلو دپاره وقفو باندې وخت ضایع شوی نه وای، او نن سبا داسې دور هم نه ده چې د مشورو دپاره د یو بل سره مخامخ کېږي. د سکایپ لاره ده، د واټساپ لاره ده، هر دقیقه یو بل سره خبرې کوی شي. زما په خیال افغان حکومت پلاوی وروسته د خالدزاد له ټویټر یو څه وډک شولو، هغوی دا فکر وکړلو چې سمدستي ډول باندې ټول د سولې اختیارات لکه څنګه چې خالدزاد ټویټ وکړو د سولې عالي شورا ته ورکول کېږي. له دې امله هغوی غوښتل دې لپاره چې یو نوی تنفس واخلي، یو نوی ساه واخلي، او یو نوی ستراتیجي جوړه کړي د مذاکرې د میدان نه ولاړو شلو ورځو په معنا باندې. زه فکر نه کوم، اوس فکر کوم چې کېدای شي بالکل بېرته د خپل وخت باندې ډېر د امکان نه بریږي چې مذاکرات بېرته پیل شي، او که پیل کېږي هم دواړه طرفونه کېدای شي نور داسې د انجمن مسایل راغوړي وي چې بیا هغه سر راپورته کړي. زه فکر کوم چې اوس چې یو توافق ته نږدې شوي وو، په مشترکه ایجنډا باندې راندې شوي وو، په کار دا و چې باید دغه مذاکراتو ته دوام ورکول شوی وای، او چې کله د مذاکرې ته له میز نه دواړه طرفونه ولاړ شي ممکن نوي خبرې ځان سره راوړي، او هغه خبرې بیا داسې وي چې یو ځل بیا مذاکرات له بنبست سره مخامخ کړي. زه داسې په خپله ډېر فکر نه کوم چې داسې یو مطلق جنډا باندې توافق ته رسېدلي وي، او هغه لستونه چې په مطبوعاتو کې ښکته پورته کېږي که هغوی ته وګورو کېدای شي یو شمېر د جنډا نقطې درستې وي، دقیقې وي، خو بیا هم مشکل هماغه ده. یو طرف ته د شورا اسلامي خبره کېږي، اسلامي نظام خبره کېږي، اسلامي نظام نویت خبره کېږي، بل طرف ته نورې خبرې کېږي، او متاسفانه د افغانستان د خلکو او د افغانستان د حکومت او د نړیوالې ټولنې چې کومه هغه ایمرجنسي غوښتنه ده هغه اوربند ده، هغه د طالبانو په جس کې ډېر ځای نه لري، هغه بېخي لیدل کېږي نه. نو زه فکر نه کوم چې د شل ورځو رخصتۍ نه وروسته دې داسې یو سمدستي ډول باندې یو داسې حالات جوړ شي چې افغان حکومت درکړی ده چې نه غواړي پاین وخت کې له سو ادرسونو سره مخالف پاتې شي، او په دې حالت کې چې د انتقال حالت هم دی، خطرناک حالت هم دی، نازک حالت هم دی، په دې کې تاوان وکړي. عملاً افغان حکومت تر اوسه پورې داسې یو قوي ادرس سره لا جوړ نه دی، لکه مثلا امریکانو په اکړه باندې دلته یو څه استحقاق موجود دی، دوی د امریکانو د نظریات تر منځ د کور دننه خو فوق العاده مخالفت شاته، ډاکټر عبدالله سره نور سیاسیون خلا پر ځای، او پاکستان سره لا د مخه جبهه موږ پرانیستې وله، او طالبانو سره خو مخالفین یاسو. خبره دا ده چې افغان حکومت دا ځل کوشش کړی دی د وروستیو اقداماتو څخه ښکاري چې د پاکستان سره مسئله یو څه ترمیم کړي، او فکر کوي چې پاکستان ډېر ښه رول لري، که پاکستان سره یو څه نسبتا جوړه وکړي نو کېدای شي دوی د طالبانو سره او دلته داخلي سیاسونو سره د ټولو سره بیا ډېر زیات په جنجال کې اخته نه شي. د ښاغلي غني دا کوښښ به نتیجه ورکړي؟ ګورئ، دلته مونږ په دې کې شک نشته چې طالبان په پاکستان کې ژوند کوي، دلته زندگی ده، خو طالب یو داسې سیاسي قوت نه ده چې هغه ډېر د ډار او فشار نه وډار شي. زه فکر کوم که سبا پاکستان اعلان وکړي
چې دا ټول حیات په زندان کې اچوم بیا هم فکر نه کوم چې طالبان دې د پاکستان هر خبر ومني. نو زه فکر کوم دا یو ډول مبالغه کېږي او پاکستان دا مبالغې نه خوند اخلي چې هر څوک وایي چې پاکستان په طالبانو باندې ډېر زیات واک لري، اختیار لري. صحیح ده پاکستان کې تاریخ وسیږي او که پاکستان وغواړي تاریخ به باندې فشار هم راوړی شي، خو په دغسې یو حالت کې پاکستان هېڅکله نه غواړي چې پاکستان باندې داسې فشار راوړي چې یو بله ټي ټي پي ورته جوړه شي یا یو بل داسې ځوان جوړ شي په افغانستان کې چې دوی سره مخالفت کې واقع شي. یعنې پاکستان ډېر محتاط قدم اخلي او زه فکر نه کوم چې پاکستان دې داسې یو لرګی یا دنده په لاس کې ولري یا طالب ته وایي چې دا کار به داسې کوي. زه خبره طالبان هم د پاکستان مشکور دي چې په دې تیرو شلو کلونو کې د ټولو فشارونو باوجود د پټ یا ښکاره وساتل اوس خو بېخي یو واضح یعنی یو ډول رسمیت ورکړی دا خو ښه پراخ مټ پاکستان ته ځي وراځي. نو دا څنګه ده چې پاکستان دې هره خبره په طالب باندې ومني؟ دا یو غلط فکر ده او زما په خیال افغان حکومت هم غواړي چې یو اوږده روبه وکړي، هم پاکستان سره خبرې وکړي، هم امریکې سره خبرې وکړي، هم نورو سره خبرې وکړي. خو که د امریکې هغه تړون وګورو په هغو کې د طالبانو د امریکې تړون هغو کې واضح لیکل شوي دي چې یو نوی نظام یا نوی اسلامي حکومت دی. نو زه فکر کوم چې همدغه فکر دی چې افغان حکومت ترې نه په ډار، ځکه چې که یو سوله رامنځته کېږي هغه داسې نه کېدای شي چې هم د طالب خوشحاله وي، هم د اشرف غني خوشحاله وي، هم د ډاکټر عبدالله خوشحاله وي. زه د قربانو یو وخت طالب وایي چې ما قربانی یو ضرور کړی ده، نظام مې چپه شوی ده، اوس مسلمان هم برده تاسو شلو کالو کې څه وکړو نو هغه بس دی. اوس موږ ته موقع راکړئ چې موږ هم د خپل ملک راسو او کپار شي کړي وو، خو که موږ ته ښه موقع راکړی شي په نرم رویه راشو نو کېدای شي ټول افغانستان دپاره په ګټه وي. که موږ سره سختي کېږي او بیا د نظام د پرزغولو د لارې راځو نو بیا کېدای شي طالبان ملت سره هم په جګړه شي، نړیوالې ټولنې سره هم په جګړه شي. نړیوالې ټولنه افغانستان خلک دواړه نه غواړي چې طالبان دې داسې یو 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 یعنی جګړې د لارې داسې چې بیا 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 پخوانۍ امارت تجربه تکرار شي. دا ځل په دوحه کې هغه څه چې د اجنډا بحث ډېر مهم او جنجالي دی، شرایط هم یو څه شل ورځو وروسته پورې تغییر کوي. مثلا یو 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 عادي مثال دا دی چې په افغانستان کې هوا په هغه سړو سیمو کې فوق العاده سړه کیږي او هلته بیا جنګي فعالیتونه په اتومات شکل کمرنګه کیږي. سرلوس هم په ځینو کلو ځینو ولسوالیو کې چې پخوا طالبانو پراخ حضور درلوده ورو ورو یې حضور کمیږي. دا معمول دی هر کال ژمي کې دوی جګړه کمیږي، د دوی حضور کمیږي او هلته د دوی نظامي فعالیت کمیږي. یو دا د شل ورځې وروسته به نور هم هوا سړه شي، یو دا د چلته شل ورځې وروسته به د بایډن د راتګ ورځې هم شپې هم لنډې شي. دغه ټیم خو به له هغه شل ورځې وروسته فعاله وي، ځکه جنوري په پنځم او شپږمه کې به ټیم فعاله کیږي او بیا به په شلمه باندې خپله دی د لوړې مراسم ترسره کوي. دغه وضعیتونه به خبرو ته سرعت ورکړي او ځکه طالب سره هغوی وکړي هغه نظامي فشار هم ډېر زیات شدید موجود نه وي، هغه افشان حکومت هم یو څه د دم ایسا اخیستي وي. نو خبرې به تیزي وي د اجنډا پر سر باندې، یا لکه پخوا چې طرز العمل کې ډېر په ناغېړۍ وایم یا په تنبلۍ سره هغه بحث مخکې ته او یا په بې پروایۍ سره بحث مخکې ته، هغسې به مخکې ځي. ګوره که وګورو طالب چې کومه پالیسي د خبرو اختیار کړې ده هغوی دواړه آپشنونه په کې نیولي دي. که امریکایان دغه مثلا دا بیخي د تړون لغوه کوي د یو ستراتیجي ورته لري، که د افغانستان ووځي هم یو ستراتیجي ورته لري. مشکل له افغان حکومت سره ده، هغوی زړه نه زړه ده چې بایډن پالیسي به څه وي. آیا دوی به امریکایان په افغانستان کې پرېږدي او حده پورې یو څو زره اشخاص یا څو زره پوځیان کابل وباسي؟ زه فکر کوم چې طالبان ډېر په دې کې سر نه خوږی چې امریکایان ووځي که پاتې کېږي، ځکه چې د هغوی هدف داسې بېخي بیړنی هدف دا نه ده چې بس کابل ونیسه. هغوی اوس هم یو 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 متوازی نظام جوړ کړی ده، خپل ژوند یې ده، خلک دي او ټیکس ورکوي او سرکونه دي. هغه داسې بېخي د کابل په واک پسې زه فکر نه کوم چې لیونۍ دي. هغوی په دا اوسني حالت باندې هم راضي ښکاري، هوا چې شل کاله جګړه کړې ده یو څو به نورې هم وکړو سره. هغوی دپاره به صورتحال واضح شي. افغان حکومت دپاره یعنی یو مشکل حالت ده. هغوی په دې هم پوهېږي چې بایډن به قواوې وباسي که نه وباسي، که ووځي بیا به څه جوړېږي، آیا وبه کولای شي چې نظام نه دفاع وکړي؟ خو زما په خیال یو څه به دا خزوخال د افغان حکومت دپاره واضح شي چې دوی د بایډن په راتلونکي پالیسي باندې یو څه پوه شي چې دوی وستل غواړي ځواکونه که پاتې کېږي. خو احیانا که امریکایي قواوې پاتې کېږي هم دوه درې زره قواوو نه زیات، زه فکر نه کوم چې پاتې شي. او دوه درې زره قواوې زه فکر نه کوم چې هغه د باګرام او د امریکا د سفارت په کابل کې ساتل وي یا د نورو سفارتونو د ناټو د سفارتونو ساتل دپاره کافي وي. نو که خدا نخواسته امریکایان نه وځي او یو سیاسي جوړجاړی نه رامنځته کېږي، نو زه فکر کوم چې افغانستان
بیرته یو ډیر یو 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 ډیر ناورین طرف ته روان ده، او داسې یو ناورین چې بیا به کېدای شي دغه یو د سولې یو ډېر د کم وخت لپاره چې کوم فرصت راغلی ده کېدای شي دا ضایع شي. ډیر مننه، سلامت سي، ډیر مننه کوم یوسف صاحب. څمکنی صاحب، موږ لکه دغه تحلیلونه د چو کتله پاکستان رول لري، پاکستان کې طالبان شته، پاکستان ملاتړ کوي د طالبانو، ولې کېدای شي دا کریډیټ ورکولی پاکستان ته؟ چې موږ فکر وکړو هر څه پرې منلی سي، او پاکستان هم غواړي دغسې چې ټول ورته احتیاج وسي، ورته ووایي چې ته چې هر څه منلی شي، ته چې موږ ته سوله راکولی شي. کله چې وضعیت دغسې وي، او د طالبانو هم لکه یوسفزي صاحب چې ویله ډېره بیړه نه وي دې ته، هغوی مقاومت ته ډېر حاضر دي. یعنې معنا دا چې هغوی په یو ټکي ځان ټینګوي، کوم مجبوریت نه لري، دوامداره ځان ټینګوي. هغه څه چې موږ بریالي کولی شي په نسبي توګه، دلته د امریکایانو مبهم سیاست، دلته د پاکستان مبهمه لوبه، او دلته بیا د طالبانو هغه وضعیت، موږ څه کولی شو؟ مننه. لکه څنګه چې سبزي صاحب وویل، رښتیا هم دا دی چې نه پاکستان بیړه لري او نه طالبان بیړه لري، ځکه هغوی هر هغه څه چې دوی د طبیعت موضوع هغه ترلاسه کړې ده. د سیمې هېوادو چې کومې اندېښنې وي، فرض کړه لکه د روسیې او چین او د ایران، هغوی هم تر یوه حده پورې په خپل مقصد کې چې هغه د طالبانو د قوي ملاتړ کولو، نو هغه هم ترسره شوه، ځکه چې دوی مهالویش په کار وو او د امریکې ماتې په کار وه چې دلته امریکا مات شي، ځکه چې مهالویش یې وټکلو خو مات شول. نو اوس هم دغه هېوادونه چې په دا سیمه کې پرته دي، هغوی ممکن په دغه سې رقم ته اجازه ورنکړي چې یعنی افغانستان دی بیا او یمې لسیزې ته لاړ شي، ځکه د دوی دلته ګټې په خطر کې لویږي، بلخصوصا چین هېواد، روسیا، او هغوی غواړي چې افغانستان د یوې اتصال د نقطې په شکل باندې رامنځته کړي. نو د افغانستان کوم سیاسیون یا حکومت چې دی، دوته که دوی وکولی شي چې په نویمه دقیقه کې دوی خپل هغه څه چې د ملک لویې ګټې دي سره یو ځای شي، او بلاخره د طالبانو سره یو پرانیستې با پرانیزي د خبرو، زه فکر کوم چې دواړه به یو نتیجې ته ورسیږي. او علاوه د دې نه، اوس طالبان هم هغه طالبان نه دي، یو ورکې پالیسۍ سره روان یو څه په دې لاره باندې. یو ورځ فکر کوو راځنو بیرته له سره امریکایانو سره اړیکې ترمیم کړو، د امریکایانو د هر پوځي د شتون هرکلی کوو، مثلا د حکومت پایز باندې یا د سیاسونو پایز باندې، او امریکایانو سره د واجب تعامل په لټه کې کړو. بایډن به راشي، دا به پاتې شي، دا دی. بیا کله راځو پاکستان سره کوښښ کوو چې هر څه ترمیم کړو. فکر کوو چې دا پاکستان دی چې موږ ته موږ دغه یعنی د حکومت فکر دا دی چې دغه حالت ژغورلی شي. یو ورځ بیا راځو طالب سره تیز دریځ نیسو. هغه څه چې د یو ښې پالیسۍ په توګه په دې وخت کې ایجابوي چې موږ د دولت په حیث باندې د افغانستان دولت په حیث باندې ولرو، هغه څه دی؟ امریکایانو سره څه وکړو، پاکستان باندې څومره حده پورې باور وکړو، طالب سره څه خبرې وکړو؟ طالب سره خو هغه خو افغانان دي، د کوم وړاندیز چې شوی دی چې اته په افغانستان کې کولی شو چې تسهیلات وکړو، دا یو ښه وړاندیز دی، ځکه دا د موږ او تاسې د عرف او عنانې سره برابرې وړاندیز دی. دا چې طالبان به دا ومني که به یې ونه مني، دا بیا جدا مسله. منلی خو نه دی. علاوه د دې نه، آیا څوک به اجازه ورکړي که به نه ورکړي طالبانو ته؟ دا موضوع زه په دې اساس وایم چې د افغانستان مسله اوس د افغاني اصل نه وتلې خبره ده. دا یو نړیوال کرکټر ځان ته نیولی دی. دغه خبرې هغه هېوادونه چې په شکلو اشکالو یې په افغانستان کې په دوه څلوېښتو کلونو کې پانګونه کړې ده، هغوی خو بالاخره باید یو وخت نتیجې ته ځانونه ورسوي. نو بیا هم د افغانستان حکومت په کار دا دی چې د افغانستان مسالې دپاره په نړیواله کچه، یعنی په ملګرو ملتو باندې ډېر سرمایه ګذاري وکړي، هغوی د دغې موضوع دپاره یوه کوټلې یوه فیصله وکړي چې بالاخره تضمینات پکې موجود وي، او د افغانستان دپاره د وروسته د جنګ نه یوه پالیسي به دوی نړیوال ورته جوړه کړي چې تر څو وکولی شو چې موږ یوه تلپاتې صلح او ثبات ته ورسیږو. که په دې حالت سره وي چې موږ یوه ورځ د امریکایانو سره اړیکې څنګه کوو، بله ورځ د پاکستانیانو سره، او پاکستان هم داسې دی چې د سیمې یو قوي لوبغاړی دی، هغه کولی شي چې د ځان په نفع یا د جانب مقابل په ضرر باندې دوی دا کار وکړي. خو په کار موږ ته دا دی چې موږ څنګه د نړیوالو سره د موضوع یو ځای یعنی کار پی وکړو. د کور دننه اجماع ته ډیر سخت اشد ضرورت دی. دا نه کیږي چې یو سیاستوال یو څه وایي بلې بل څه وایي. دا خپله د افغانستان په داخلي بېباکي بولي، بې اتفاقي بولي، چې هر څه بولي، په دې باندې دلالت کوي. نو په کار دا دی چې د دغه دپاره یو نړیوال فورم رامنځته شي چې هغه بیا یوه کوټلې فیصله وکړي. دا اصل به نړیوال فشار د چا په ګټه ډېر زیات متمایل واوسي.
پاکستان رانیول تر امریکا پورې کله چې موږ زود په دوحه کې پر اجنډا باندې د دولت او د طالب په حیث باندې خبرې کوو، په خوا خو اکثرا معادله داسې ویله چې هر فشار چې راته طالب ته کریډیټ ورکول، هر فشار چې راته دولت یې تسلیموه طالب ته، هر فشار چې راته دولت یې مجبوروي یو اقدام ته چې هغه د طالب لاسته راوړنه وه. مثلا د بندیانو قصه او دغسې د دوحې کې د شرایطو منلو قصه او د طرز العمل د منلو قصه او د احساس د منلو قصه، عین بحث به په اجنډا کې بي، ځکه ښه طرز العملو دې قصو کې خو لا بندیان دې قصو کې دا یوازې تکتیکي ګامونه وله که د طالب په ګټه مو دومره ډېر خاص بحران یې نه رامنځته کوه، ولې که په خپله اصلي اجنډا کې او د اجنډا په موادو کې فشار داسې وي چې حکومت مجبوره کړي چې طالب ته ډېر څه ورکړي، هلته به ډېر څه تغییر کوي. دا ځل به څنګه به توقع لرئ د دوحې څخه کله چې موږ بېرته ورځو دوحې ته او مذاکرات ته؟ یو خو دا دی چې په دوحه کې هغه لومړی پړاو بحث سر ته رسېدلی و، معلومیږي داسې چې څو هیوادونه نوره په نښه شوي دي لکه ازبکستان دی، ناروې دی، جرمني دی، حتی ممکن پاکستان دا هیله هم ولري چې په نهایت کې چې کومه فیصله کیږي که څو هر څو کاله بعد وه نو هغه به په اسلام آباد کې دوی هیله دی چې وشي چې د ځان دا ټوله موضوع د بحران د افغانستان د ځان په نفع هلته فیصله کړي، خو دا به بیا شرایط معلوموي. اوس د افغانستان د سیمې هیوادونه په دغه کې نه دي، تکل کې نه دي، هغوی د خپل ستراتیژیو سره سم اقدام کوي. ما خو مخکې وویل چې د امریکا ایستل د دوی لپاره ډېر مهم و، هغوی بیا وروسته اعلامیه خپره کړه چې موږ څه ډول نظام غواړو. اوس هم چې د ملګرو ملتونو موسسه کې چې کومه پریکړه وشوه هغې پریکړې پر اساس ویل شوي دي چې د یوه سیاسي یعنی د لارې دی د دغه بحران ته یو د پای ټکی کیښودلی شي. په هغه کې نو اوس سوال دا مطرح کیږي چې پس د سوله ییز لاره خو دا دی چې هغه یو موقتې ادارې ته یا سرپرستې ادارې ته لار پرانستل دي. زه فکر کوم چې په اخیری کې به هم دا موضوع راوځي چې بالاخره د افغانستان حکومت او د طالبانو په مقابل کې به یو دریم اپشن په میز باندې کیښودلی کیږي چې که تاسې نه سره جوړېږئ نو موږ دغه غواړو. په هغه کې د سیمې هیوادونه ممکن ورسره همغږي شي په دا موضوع کې. نو مهمه دا ده چې موږ د افغانستان حکومت بیا هم ځکه په حکومت باندې موږ ډېر هغه کوو د ګوتنیونه کوو، ځکه حکومت من حیث د حکومت بیدي وي خپل مسؤلیت ومني او د ټولو سره په ګډه یو کار وکړي چې بالاخره موږ د طالبان را خپل کړو، خپل طالبان رانه پردي شوي دي. دا تر ټولو مهمه خبره ده. بله، ډېره مننه سلامت اوسئ. غازی خیل صاحب، یو تحلیل دا هم دی چې دا ځل د اجنډا مذاکرات چې وروسته به دوحه کې بیا پیلېږي یا راتلونکي پړاوونه به شاید نورو هیوادونو کې، وایي چې یو دوه درې مسایلو داسې تغییر کړی دی چې د حکومت دا طرف یې یو څه پیاوړی کړی، یعنې ډېر به څه به د طالبانو په ګټه نه وي لکه د معمول په څېر. مثلا یو دا امید دی چې ښه بایډن راځي، د ټرمپ په څېر بیړه نه لري، د ټرمپ په څېر احساساتي پرېکړې نه کوي، یو څه یې سیاست تغییر لري، کېدای شي که ډېر تغییر ونه لري. دویم دا دی چې دا ځل کله چې دوحې ته ځو، دا به لومړی ځل وي چې د کابل اسلام آباد د ښو اړیکو په فصل کې طالبان او افغان دولت پلاوی سره په دوحه کې مذاکرات ته کوي. یعنې دا ځل پاکستان هم یو مطلق مخالف په حیث باندې افغانستان د حکومت سره دریځ نه دی نیولی، بلکې دا ځل به یو څه جوړ هیوادونه جوړ دولتونه به یې خپل منځ کې. دا دویم مسله ده. دریم، تاسو د ملګرو ملتونو هغه مصوبه چې دیموکراتیک افغانستان او سوله ییز او دیموکراتیک افغانستان موږ ملاتړ کوو، دا ځل رښتیا هم دغسې چې بریښي معادلې به هلته تغییر کړی په میز کې به دا ځل یو څه طالبان هم د افغان حکومت یا د افغان دولت یا جمهوریت د صف مني؟ بایدن پالیسی به هیڅ تغییر ونه کړي. مخکې موږ هم داسې اورېدلي وو چې حتی خلیلزاد په ځای به جانکیری راځي، ولې درانغی او جانکیری هلته اقلیم کې دغه شو وټاکل شو، نو خلیلزاد به خپل کار ته ادامه ورکوي. بایدن او د ټرمپ پالیسي هم دا ده چې ځواکونه به له افغانستان نه وځي او طالبانو سره به جوړه کوي، پالیسي هم دا شو. حکومت هم په دې باندې وپوهېده. متاسفانه یو شی دی، حکومت شعار ورکوي، خپله څه نه لري. فرضاً دا شعار قطر نه کندهار، ښه ورور ستا مڼه په کار ده که ستا بخ په کار دی، ته موقعیت څه کوې، څه مشکل لرې که نه؟ خو دا مشکل جوړول دي. دوی داسې یو طرحه باید لرلی چې د دوحې تړون نه منمه، زما طرحه دغه ده، په دغه دغه را سره توافق وکړه. متاسفانه دوی شعارونه ورکوي، عملا دوی څه نه لري. دوحې اجنډا بحث به دا ځل لکه طرز العمل د بحث غوندې هغسې نه وي چې طالب ډېر څه پر دې خوا ومنه. دا ځل به حد اقل 50-50 مساوي به وي، فشارونه به متمرکز پر دواړه باندې
د طرز العمل بحث څخه دا ځل د اجنډا بحث توپیر لري، دغه څه ده؟ بدون له شکه امریکایان درې اپشن لري. یو اپشن خو دا دی که دغه شي نتیجه ورکړله، دا اوسنۍ د دوحې پروسې نتیجه ورکړه ښه تر ښه، که دې ورنه کړه حکومت هم په دې باندې پوهېدلی دی، ځکه یې نرمښت ښودلی دی، بیا به نو دوی دا نور سیاسي مشران رامخته کړي، لکه کار هم روان دی. زه فکر کوم که مشوره دوی سره بیا به دا رامخکي کړي، همدا د مصالحې شورا ځینې کسان دا جهادي مشران به رامخکي کړي، دوی او طالبان به سره مخامخ کینی. او تاسو ولید د رهبری شورا د مصالحې شورا چې خپله په اجماع کې دوی توافق سره نه درلود، ټول مخالف نظریات ورکول، نو دوی هم له دنه ډېر بدی دي له ولسمشر غنی نه، نو دوی به زر له طالب سره یو غته ورسیږي، یو جولجاړي ته ورسیږي، یو دریم یو حکومت به رامنځته شي. خو په ټوله کې مهم شی چې و هغه دا و چې طرزالعمل و د دوحې هوکړه وه چې په هغې کې د نوي حکومت و د اساسي قانون د تغییر او بیا د یو اسلامي شورا جوړول، یا لکه داسې یو نظام لکه د ایران غوندې چې یو مشر یو شورا نگهبان به پالیسي میکران به هغوی وي، واک به له هغوی سره وي، رئیس جمهور به یو سمبول وي. دا به وروسته بیا بحث په دې باندې کېږي. خو په ټوله کې اوس چې د پاکستان سره د افغانستان اړیکې څه کې شوي دي، تورې ونه لګه او نارضایتي د هیات په ارتباط باندې ونه ښودله، زه فکر کوم افغان حکومت دې ته متوجه شوی دی چې د پاکستان رول په افغان سوله کې ډېر زیات مهم دی. او ګوري خلیلزاد اسلام آباد ته لاړ، کابل ته رانغی، دا په څه معنی؟ دا په دې معنی چې نور ښاغلي ولسمشر ته دوی هغسې اهمیت نه ورکوي لکه پخوای چې ورکوه. یو میاشت کې ډېر څه وشول، هم طالب هم حکومت هم نورو سیاسونو ته مصالحې شورا په دې تېر یو میاشت کې اعلان شوله، وقفه پکې راغله، طرزالعمل باندې توافق وشو، د پاکستان او د افغانستان په اړیکو کې اوس نوي رامنځته شوله. په امریکا کې ښه تاسو ویلي چې تغییر نه کوي، ولپار څه د عقل اداره تغییر کوي. په دې تېر یو میاشت او راتلونکي یو میاشت کې ډېر څه تغییر کوي، نو دې اساس باندې موږ ویلی شو چې دا ځل به د اجنډا پر سر بحث په اساسي موضوعاتو پاس ډېر اوږدمهاله نه وي او سرعت به یې زیات وي. ممکن وای یو میاشت بحث تمام کړي، د جنوري تر اخره پورې زما معلومات چې کوم دي په دوحه کې دا شی ادامه پیدا کړي. ښه، د مصالحې شورا چې جوړه شوه د اروپایي اتحادیې د فشار په نتیجه کې جوړه شوله، کنې دا شپږ میاشتې دا جوړه شوې وه خو دوی نه جوړوله، او کنې وه جوړه کړې ممکن څه پیسې یې کمې کړې وي، کومکونه یې بند کړي وي. ولسمشر هر کار کوي، دغه وزره بندیان هم خوشې کوي، خو په ناوخته باندې د فشار په نتیجه کې خپل هغه حیثیت ته صدمه پکې رسوي. نو زه فکر کوم چې د امریکا په موقف کې کوم خاص تغییر نه دی راغلی په افغان سولې په ارتباط باندې، او دوی په مخ روان دي، منطقوي اجماع وجود لري، ایران هیڅکله مخالفت نه دی کړی، روس همکاري کړې ده، روسیه غواړي چې په افغانستان کې سوله ثبات وي، ځکه چې منځنۍ اسیا ته دوی ته داعش تهدید دی او داعش د منطقې لپاره پلان لري. دا د افغانستان شپږ ګاونډیان ټول غواړي چې په افغانستان کې سوله وي، ثبات وي، او افغان ولسمشر هم اوس دې ته متوجه شوی دی چې د منطقې نقش ډېر زیات مهم دی، نو دی باید له پاکستان سره نورو دنیا سره دغسې د ملامتۍ لوبه یا داسې یو دغه شروع نه کړي. نو زه فکر کوم اوس د دې وخت دی چې اجنډا باندې چې کله موږ خبرې کوو، په اجنډا کې به په ډېرو موضوعاتو خبرې کېږي، او ولسمشر باید دې درې اپشنونو ته د امریکا متوجه اوسېږي چې دویم اپشن باندې بیا دویم اپشن ته دوی لنډ شي، په اول اپشن کې دوی کامیاب شي. سلامت یوسفزی صاحب، وروستۍ پوښتنه له تاسو څخه لنډه مطرح کوو. فشارونو ته په کتو، د اسلام آباد ژمنو ته په کتو، نور وضعیتونو ته په کتو، لکه دلته غازی خیل صاحب ویلي چې دا ځل به ډېره حوصله پراخه نه وي، چې معنا دا دا شاید ډېر زیات دوام وکړي، حتی دی اټکل هم کېږي چې په یوه میاشت دننه دننه د جنوري تر پایه دې موږ نور یوې نتیجې ته نږدې شوي اوسو، ځکه فشارونه هم فوق العاده موجود دي، سرعت د کار به دا ځل زیات وي. واقعا سرعت د کار د دوحې د مذاکراتو به دا ځل تر بل ځل توپیر ولري؟ ګوري کله چې موږ افغان حکومت سره د باندې فشارونو خبره کوو، ظاهر خبره ده افغان حکومت هم ټول فشارونو ته په اسانۍ غاړه نه ږدي، خو څنګه حکومت ته د طالب غوندې یو نیغ ډېر دریض نه نیسي د فشار په مقابل کې، یو سیاست ده، یو ډیپلوماسي ده، د هغه مطابق جواب ورکوي، بېرته هماغه څه چې په زړه کې وي هماغه جواب ورکړي، خو په یو نرمه طریقې سره. که په افغان حکومت باندې زیات فشار اچول کېږي، زه فکر کوم چې حالات نور هم خرابېږي. یعنې افغان حکومت داسې هم نه ده چې هغوی هر څه طالب ته په دشمن کې ورکړي او وایي چې راشه بس مسجد جوړ کړه. زه فکر کوم افغان حکومت به ورو ورو د یو ذمهدار په حیثیت باندې رامخته کېږي، ځکه چې طالب سره مشکل دا ده چې دوی سره هم یو پلان نشته. د نړیواله ټولنه اوس هم په طالب باندې باید باور ده. دا څو میاشتې کېږي یونیسف د ماشومانو نړیوال سازمان د طالبانو سره مذاکرات کوي چې طالبانو د اویا فیصد افغانستان هغه سیمو کې مکاتب شروع کړي، خو تر اوسه پورې دوی بالاخره یو نتیجې ته رسېدلي دي. خو بیا هم د اتو کالو نه زیاتې نجونې به مکاتب ورته نه شي تللی طالبانو په سیمو کې نه نه کوي.
یعنی دا هغه نگرانیان دي چې د خلکو او د نړیوال ټولنې سره شته دي چې فعالیت سره به مونږ څنګه تعامل کوو څو پورې چې مونږ یو واضح خدوخال ونه لرو د نړیوالې ټولنې صحیح د امریکا طالبانو سره به ډېر نرم راوخت کوي په افغان حکومت یو ډیموکراتیک حکومت ته د خلکو نماینده حکومت ته د نړیوالې د غوښتنو سره سم ده یعنې دا څنګه ده چې سمدستي ډول باندې د طالبانو د سخت دریځ د افغان موجوده حکومت ولو که دا یو فاسد رژیم ده یا کمزور رژیم ده د هغوی بدیل نه شي پاتې کېدلی دا خبره بې له ده چې افغان حکومت بالاخره خپل موقف ته به راځي او هغوی هم مقاومت کولی شي ځای د دې چې طالب ور باندې په اسانۍ سره طالب ته خلاص کړي دا نظام ورکړي هغوی به مقاومت کوي په اخر کې که یو سیاسي شهید کېږي نو هغه د دوی په ګټه ده په ځای د دې چې هر څه بېرته د طالبانو پخواني نظام ته ور وسپاري. بله ډېره مننه. کومه چې افغان حکومت خپلو یو یو ذمهدارانه مقاومت کوي د خپل خلکو د حق او حقوقو لپاره د تیرو شلو کلونو لاسته راوړلو لپاره. ډیر مننه کوم درې وړ قدرمنو میلمنو څخه د بحث موضوع مو ده چې ملا برادر د درې ورځني رسمي سفر لپاره پاکستان تللی. افغان حکومت دا سفر منلی ویلي چې دوی سره په مشوره شوې ده. تېره شپه عمران خان له ولسمشر غني سره د دې سفر او د سولې په باب خبرې کړې او ویلي چې هڅه به وکړي پاکستان تر څو د اوربند ورکم لپاره فشار ورکړي او زمینه برابره کړي. عین وخت کې ځینې نور مسایل هم تغییر کړی دی. د پاکستان سفر د طالبانو سفر پاکستان ته دغه رنګه د کابل اسلام آباد نسبتا ښې اړیکې د پخوا په پرتله او دواړو هېوادونو ترمنځ خبرې اترې په دې باب چې څوله څومره همکاري کولی شي دا به څومره پر هغه مباحثو باندې چې شل وزرۍ وقفې څخه وروسته موږ په دوحه کې بیا د اجنډا پر سر پر مهمو مسایلو پیلوو هلته به څومره تاثیر ولري. دا ځل به نسبتا متفاوت خبرې ولرو. طالبان دریځ به نرم شي کنه؟ طالبان دریځ به متفاوت شي کنه؟ د افغانستان د دولت دریځ به متفاوت شي او کنه؟ دا هغه سری چې مېلمنو پرې بحث وکړ. تر بیا مو پاک الله. عمل لا لیدلو مو مننه.